بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو کتونکو تاسو تسړی مشو یو په پروګرام مرکه کې دا خبرونه تاسو ګورئ زمونږ د خیبر نتورک اسلام آباد مرکز نه کتونکو نن د ټولو وړاندې خو د خیبر نتورک د شیشې د لارې موږ تاسو ته د یوم پاکستان مبارکي درکو نن 23 مارچ د ټولو لوی دستور عدالت سر خار اسلام آباد کې شو د اسلام آباد په پریډ ګراوند کې زمونږ دریوانه مسلز واکونو او زمونږ پولیس فورس سعودین علاوه د یو شمیر دوست هیوادونو چې کما دسته پاره کې شرکت وکړو او زمونږ سره په دې چې کما دا د یوم پاکستان د دستور او پاره کې خپل ګډون وکړو چې کما نن د قرارداد پاکستان چې کما ورځ د دې ورځې په مناسبت باندې یو خدای چې دا ټول درسته نړۍ ته یو پیغام دی چې د پاکستان کما سالمیت دی د پاکستان چې کما یو والی دی د پاکستان چې کما امنیت ته هغه په محفوظ لاسونو کې دی او دغه چې کومه د دې دستوري مقصد صرف دا نه ده چې موږ دغه ټینکونو د جازونو د هلیکاپټرو او د ځواکونو چې کومه دی نه اسې یو نمایش دی مطلب دا دی چې دا ډیسپلین فورسز دي او دا چې کومه دی یو مکمل یو ډیسپلین نظام موجود دی او دا نه صرف په ملک کې دننه چې کومه هغه عناصر کومه چې ګڼي چې ګڼي پاکستان به یا کمزور کړی شي یا چې کوم دی د سلامتیا ته خطر هغوی د لاسه جوړه شي نه د هغوی دپاره پیغام دی او بل په درسته په نور چې کومه هیوادونه هغه ملکونه څوک چې ګڼلي چې ګنې په پاکستان خلاف څه کاروایي کولی شي د هغوی دپاره هم یو پیغام دی دا زمونږ چې کومه دی یوم پاکستان په مناسبت سره دا دستور هر کال کېږي او د دې پلیټ فارم د لارې به زه تاسو ټول چې کومه څومره هیوادوال دي څومره چې زمونږ وطندار دي په ملک کې دننه په ملک کې بهر هغوی ته مبارکي وایم. پروګرام موضوع چې کومه ده زمونږ کتونکو نن زمونږ لکه دایمي موضوع هم دغې زمونږ د خیبر پښتونخوا او نور چې کوم دی اورال زمونږ په ملک کې چې کومه دهشتګردۍ واقعات دي مسلسل خاص کر دا تیر هفته چې کومه دا په دې دوران یو شمېر داسې غټې پېښې شوي دي چې وارې بیا د دې خبرې ضرورت محسوس شوی دی چې زمونږ چې کومه ریاست دی هغه دې په قلاره نه کینی په دې اړه باندې او د ډېر کار ضرورت دی د ګاونډي هیوادونو سره د همکارۍ ضرورت دی. په تېره هفته د میر علي کې چې کومه اټیک وشو په هغې کې زمونږ یو لفټنټ کرنل یو کپټن او 15 سپایان شهیدان شول او دې نه علاوه بیا په ډېر اسماعیل خان کې تېره ورځ اټیک وشو دوه ورځې آګاهو او دغه رنګه بلوچستان کې چې کومه دی نن اټیک شوی دی د دهشتګردو لخوا حالانکه دغه ټول چې کومه حملی دي هغه ناکامه کړی شوي دي خو بیا هم د دې خبرې غمازي کوي دا واقعیات چې حالات ټیکاو نه دي او پاکستان تر ډېر زیاته کار ضرورت دی په دې اړه باندې او پولیټیکل فرنټ باندې چې کومه موږ تقسیم ګورو سیاسي چې کومه دی زمونږ د ملک د بده مرغه چې کومه زمونږ سیاسي پولیټیکل لیډرشپ چې کومه دی هغه مونږ په ایس یو معامله باندې مونږ متفق هغوی نه ګورو په نظر باندې د بدقسمتۍ نه د ټولو چې کومه خطرناکه خبره ده د دهشتګردۍ په اړه باندې هم د دغه سیاسي ګوندونو خپل یو نقطه نظر دی کومه چې ما ته فالټ لاین ښکاري او کومه چې زما په نیز باندې زما رایه ده چې دغه یو دغه ښه خبر نه ده دغه خطرناکه خبره ده. په دې معاملاتو باندې به خبرې کوو. زما سره نن چې کومه په دې پروګرام کې زما پینلست دي پېښور نه زموږ سره ډاکټر عرفان اشرف صاحب موجود دی. دې نه علاوه د ترکی نه زموږ سره سینیئر صحافي شفیق قریشي صاحب موجود دی د سکایپ د لارې او همدغه رنګه سینیئر صحافي او تجزیه کار حماد حسن صاحب هم زموږ سره موجود دی. تاسو ټولو میلمنو ته ښاغلو ته زه د زړه د تله هرکلی وایم او څنګه چې هغه دستوري توګه باندې تاسو ته هم زه یوم پاکستان چې کومه مبارکي درکوم. ډاکټر عرفان اشرف صاحب تاسو نه به د پروګرام شروعات وکړم. نن د دې یوم پاکستان په مناسبت سره چې ما کومه خبره وکړه چې دا یو پیغام دی زمونږ د ملک چې کومه هغه خلکو دپاره کومه چې دا ګڼي چې ګڼي د پاکستان کومه سلامتي ده هغه هغوی فار ګرانټډ اخلي او داسې واقعات کوي. یو دغه خبره بله ده چې کومه په انټرو کې ما کومه خبره وکړه چې زمونږ د پولیټیکل لیډرشپ د تقسیم په وجه باندې چې کومه دهشتګردۍ چې کومه ایشو ده هغه مونږ صحیح اډرس نه کړی شوه. عرفان اشرف صاحب تاسو نه به شروعات کوم. جی شفیق قریشي صاحب دا سوال که تاسو اورېدلی هم تاسو نه هم دغه سوال دی چې مسلسل د دهشتګردۍ د واقعیت چې کومه دي په دې کې د بده مرغه مونږ ته یو بیانیه مونږ ته پکار ده کومه چې په نظر نه راځي. اصل کې دا مسلې ډېر کړکېجن دي. دا اوسنی دین ده دې تقریبا شل کاله وشو او دا مسله لا اوسه پورې هم هلته ولاړه چې کوم ځای نه شروع شوې وه او د هغه مونږ دا اوسنی واقعیت دا اوس کاله وشو دې کې لږ تېزي راغلې ده خصوصا د یو دوه کالو راسې یو نیم کال راسې نو دا ټول معاملات د خبرو اترو په لاره به حل کېږي او دا په جنګ جګړه یا په دغه باندې چې اټیک وکړي یو بل ملک باندې آباد باندې
هغه معاملات زما په خپل خیال هغه خرابې اړه تبزي او د دې مسلو حل پکار دی او زر تزر حل پکار دی ټول نه حل سیاسي حل دی صحیح او دې مسلې د بلوچستان چې کوم معاملات نو هغه هم کړکیچن دی هغه چې څنګه شروع شوه دی هغه خلک خبر دي په بعد نه زیات خبره کیږي نه څه کولی نشي او چا چې شروع کړی دی هغه لاړه خبر تا مشرف ته شروع کړو دا مسله په خپل دور کې او هغه یو غلط اپریشن و دی کې هغه داغه سره نشي کېدی صحیح دا هغه ورسره مسلې کوم یو خرابې شوې دي نو هغه څه پر خراب روان دي خو به تر حل دادا چې ګوانډي هوادان سره به پاکستان باید چکینی او دا ټولې مسلې چې کوم د دهشت کردې دي دا مسلې په خبرو تر باندې دا خبرې مسلې حل وو قریشي صاحب د دې بلوچستان چې کوم ایشو ده به هر کوم هیواد ته ستاسو اشاره ده به هر بچا سره خبرې کی یا خو زموږ انټرنل ایشو زما په خیال ده ک بی ال ا ده ک بی ار ا ده اوس لکه ویل کیږي چې د افغانستان نه سپورټ تر لاسه دی خو په دغه اړه هم موږ لکه به هر هیوادونه ته یا په ایران باندې یا په افغانستان ته ګوته نیولې چې د افغانستان د بلوچستان په ایشو نه اصل کې ګوته نیول یو اړخته نه دي کنه هغه ګوته دلته میسي مسلې یو نه دي ځکه مې تاسو ته چې موږ ایران سره باید خبره وکړو افغانستان سره باید خبره وکړو دې سره خبره کول غواړي ځکه چې دا زموږ دا خطه د نور جنگجوړو متحمل نشي کېدی ډېر جنگجوړو شي او ډېر مسلې ډېر زیات خرابې دي خصوصا په پښتونخوا کې او د بلوچستان کې او دې مسلو حل روښکل پکار دي په دې باندې سیاسي جماعتونه او دا ملیټري چې کوم اسټابلیشمنت دی پکار دي کې نیو دغه تر سولوشن درو چې دا مسلې حل دي او دې مسلې به حل رو باسو بالکل شل کال او شو دا مسله نه ده حل شو شل کال اگزیکټلی کله په مشرف باندې حمله شو وا په پندای کې هغه 2003 یا 2004 کې حمله پېښ شو نن شل کال او شو دا مسله نه ده حل شو بالکل چې شل کال او شو مسله نه ده حل شو دې مسلې بیا بل حل روخ کړل دي کنه په خبرو تر مسلې حل روخ کړل دي ټیک ده ما په خپل خیال په ستراتیجی بدلول پکار دي چې کومه ستراتیجی موږ مخکې نه روانه ده هغه ستراتیجی هغه شانتي زمانه د خیانت کامیاب شي ابد قسمتې نه د آرمی پبلک سکول د آرمی پبلک سکول د واقعي ورسته مونږ یو شل لوکاتي پلان جوړ کړو نېشنل الیکشن پلان خو هغه باندې عمل نه شو اوس کله کبل استراتیجی کله کتا سوای چې موږ مذاکرات ته لاړ شو خبره تر زما په خیال آپشن موجود دی واقعیت یو مسله شته نو په کار چې دا غي حل راشي حمادسن صاحب دا چې کوم 13 هفته دا کوم واقعیت شو نو مونږ وکتل چې د میرلی اٹیک وروسته په کومه کې چې زمونږ یو لیفټنټ کرنل او یو کپتان په شمول و زمونږ ځواکونه شهیدان شول بیا د غي وروسته د پاکستان لخوا اٹیک شو په باقاعده توګه باندې په افغانستان کې د وزیرستان تر چې کوم ایڈجسنت د افغانستان سوبې دی الته اٹیک شو او داوا دا وکړه شو چې الته د تحریک طالبان چې کومه مهم غړی دی هغه د منځه وړل شوې دی په دغه حمله کې خو بیا په کله کې سفارتي معاملات په مخه تراله زموږ چې کومه استاد دی خصوصي اسف دوراني صاحب هغه ملاقات مو کو دلته چارج دی افیر سره د افغانستان دا خبره وکړه چې خیر سره واقعیت کیږي او اوس به حالات ټیکاو دي سبا نبل سبا زموږ یو پلاوی یو تجارتي وفد روان دی کابل ته هم نو تاسو غړی چې ګیره افغانستان سره دا مسله زموږ چې کومه دا هغه کې چې صفالت شته چې دا ټرست پکې هم نشته او لکه آلته چې کومه اٹیک وزیرستان کې وشو نو دا رښتیا موږ په افغانستان باقاعده اٹیک وکړو ګوره په کوم صورتحال سره چې موږ دی وخت کې دوباره چې کوم د ټریزم دا لهر چې کوم جد شو جی نو دا موږ د نوی سیټ اپ نه جدا کول نشو چې یعنی دی وخت کې په پاکستان کې جمهوریت حکومتونو په صوبو کې قائم شو په مرکز کې قائم شو او موږ سمبلیوم جوړا شو او یو ډیموکراټک سیټ اپ زموږ په مخ کې باندې روان شو د دې ډیموکراټک سیټ اپ سره توقعات او ایکسپیکټیشنز هم پر دې رلو یې پیمانه باندې دي چې په هغه کې چاینا انویسټمنټ هم دی سی پی هم دی په هغه کې سعودي عرب او یو ای هم دی نو ظاهر خبره چې پاکستان دشمن عناصر دي نو هغه په خپل حملو کې شدت راوسته او هغه موږ وینو چې یو سورز مخ کې په گوادر کې دغه سی یو حمله وشو د ډی ان ای د طرفه یا کم چې په وزیرستان کې یا پوهشه کې کم معاملات مخ ته راغلل نو دا د دې نوی سیټ اپ د مخ کې لونا او د ډیولاپمنت د امکانات او نمونې شو جدا کوله دوی مخبره دا ده چې د افغانستان په حکومتي سطح باندې کمزورای دي کانفیډنس لیول کم نه دی یعنی اعتماد کم نه دی حکومتونه خپل انډرستانډینګ دا غي تر ډیر حدا پورې خنه کوشش هغه ډیر قابلیت پتاي شد ډیر بهتري نه ده حکومت کم
تر صحه د پورې هغې ته مونږ ښه ویلی شو. لکه دا شکیب چې کوم د هغوی امبیسډر و نو هغه مولا امیر متقی سره بله ورځ میلاو شو او د خرلاچي لارو نن کولاو شو. نو سب پازیټیو جسټس مخې ته راځي خو په حملو کې شدت چې کوم دی نو دا د افغانستان په حکومتي اینګل نه به ورته مونږ نه ګورو بلکې دې ته به مونږ په هغه اینګل باندې ګورو کوم چې روایتي طور د پاکستان سره د پاکستان دشمن عناصر چې کوم دي او هغوی د دې دپاره خرنډان او هرډل مخې ته راغلي دي چې پاکستان ډیولپمنټ طرف ته او ترکای طرف ته لاړ نه شي. خلک دا حماد حسن صاحب هم هغه روایتي خبره ده چې ګینې دا په سرحدونو باندې چې کومه دا سکرمش کېږي یا دا چې کومه جنگ جګړه کېږي نو هغې ته انډورسمنټ یا هغې ته تایید نه وي ترلاسه د کابل د حکومت د لاسه په باقاعده توګه د کابل حکومتي تایید تر اوسه پورې داسې سره اویډنس مخې ته نه دی راغلی. کوچې لږ ډېر ناراضګۍ یا خفګانونه راځي هغه په ډیپلوماټیک لیول باندې حل کېږي لکه څنګه چې د مهاجرو باره کې فیصله وکړه پاکستان او مهاجر واپس نه په هغې باندې د افغان حکومت ریزرویشن شو خو هغه ریزرویشن دا نه و چې ګینې هغه دهشتګردۍ طرف ته لاړ شي دهشتګردي د هغې نه یو جدا عمل دی دا ډیپلوماټیک معاملات دي ډیپلوماټیک معاملاتو کې ناراضګۍ هم راځي او د یو بل سره ښه تعلق هم راځي او هغه د افغانستان او د پاکستان ترمنځ روان سیزونه دي لکه څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې د خرلاچي پلار هم کورم کې نن کولا وکړی شوه نو دا یو ښه جستر دی که نه چې پاکستان او افغانستان یو بل له ورکوي خو د دهشتګردۍ لیر ته چې موږ ګورو تاسو وګورئ زیات تر په جنوب کې دهشتګردي سیوا شوه لکه په وزیرستان نوالی تر خوست پورې تر پکتیکا پورې انګوراډا دا ټول دا ایریا چې کوم ده نو دا بیا د دهشتګردۍ په لهر کې رانه یا بلوچستان سایډ ته نو چونکې د افغانستان سره د تعلق د خرابولو دپاره هم دا یو وجه کېدای شي ما خو داسې ښکاري چې د طالبان حکومت سټیبلټي طرف ته روان دی او لږ میچورټي ګین کوي غالباً چې هغه هم په پرشر کې راوستل غواړي. صحیح لکه دغه ده چې دا چې کومه بهر حال لکه دا انګیجمنټ چې کومه دی د دې لږ تیزولو کوشش دی. ډاکټر عرفان اشرف صاحب که تاسو زما رابطه تاسو سره تاسو ته غږ درې زما نو وختي ما لومړی سوال هم ستاسو نه کړی و هم په دې اړه باندې چې دا کومه زموږ یو بیانیه ده د دهشتګردۍ په ضد جنګ باندې آیا په هغې کې څه کمزوري دی که زموږ خپله څه د نیت فقدان دی که نه زموږ لکه هغه دغه خبر ده چې پښتنو خبره وي لکه د په نازړه باندې یو کار کېږي نو هغه بیا یا لکه اختلافات موجود دي په خپل کور کې دننه یو مسلې ته نو ځکه هغه مسله هل طرف ته نه ځي. ستاسو ټیک څه دی په دې باندې؟ بالکل تاسو جواب ورکړلو. زه ملګرو ته سلام ټولو ته ورکوم. شفیق صاحب دنه پهله خبرې کولې هغه پسې بل میلمه خبرې کولې خو زه د کوم تاسو د مسلې حل وکتو زما خواهش و چې زموږ د دوو مبصرینو هم دې طرف ته اشاره کړې وای. مسله دا ده چې د دې مسلې یا د دې کشالې بنیاد په خبرو اترو نه حل کیږي او نه دا په جنگ حل کیږي. دا دوړه امتزاج بوي که د خبرو اترو خبره یي نو موږ خو څټه شلو کالو کې مختلف طریقو سره پاک پاک لوبې وکړلې جنګونو په بنیاد باندې اپریشن موږ هم وکړلې دوړه نتیجې ناکامې شوې او د اخري څه خبرې ترې وې نو د جنرال فیض زمبیر په سرګردګۍ کې موږ وکتو څه څومره خلک دلته راوستل شولو هغه سره مسله نوره هم خرابه شوه. بل طرف ته که موږ دا وایو سیرا روایتي سکونه افغانستان سره صرف سفارتي بنیادونه دا سفارتي خبره نه ده سرتا کال تقریبا 1500 یا 1400 سکوم د اٹیک شوی دی پاکستان کې په کې یوزر یا یونیمزر خلق وجل شوی دی په کې دا د غپ شپ خبره نه دا نو دا د ډیپلوماټیک مسلو د ډیپلوماټیک ایشوز کومه ده مسله دا ده س کم طالبان کم شي ته ټرین شوی دی اغه اغه کوي کم ټي ټي پی مقصد نیول دا اغه مر کوي وغه دا جنگ او د خلکو جدل او د خلکو خپل نظریه ده پړه او خپل څه هغوی ورته شریعت دي هغوی دپاره پاکستان کې هغوی بریدونه کوي دی مخکې هم کول اوس هم کوي. مسله دا ده چې موږ ولې ځان نه پوهېږو زموږ دشمنان سرحد اخوا نه دي ناست نه زه هند ګڼم نه زه طالب ګڼم زموږ دشمنان هغه خلک دي چې د خپلو خلکو وخت ضایع کوي زموږ خلک هغه دي چې په اسلام آباد کې ناست دي او ځان نه پوهېږي او کله په یو ملک برید او کله په بل ملک برید دا کشالې موږ ته مخکې پرتې دي د دو مسلو حل دا نه ده چې په ملکونو بل ملک برید دا کشالې موږ ته مخکې پرتې دي د دو مسلو حل دا نه ده چې په ملکونو باندې اکدم اټیک شروع کې اپریشن شروع کې یا سکوم دا ټاک ټاک په نوم باندې لوبې شروع کې
مسله دا ده هغه خلک د پاکستان نه د ناس کم کمو دا کار د دو مسلو باندې سر خوګون هغه خلک پشا ناشتي پارلیمان زمون ډیفانکټ دا زمون د استخباراتي ادارو کنکشن او دا حال دا سم دشمن سر کدی وای چې سرحد نه پار راځي افغانستان نه هغه څنګه میوالی پر راسي یا هغه څنګه په خبر سکوم د ای پی ایس سانحه کوي بیا واپس دی مسله دا ده چې زمونږ ننه کوآرډینیشن نشته څه د چا کوم کار ده هغه څوک کار ته پرېږدي نه زمونږ پارلیمان ډیفنک ده هغو خلکو د ملک نسم و نسک نیولی ده هغه غیر جمهوري قوتونه دي د هغوی په دې کې تس ساره شته نه د هغوی آیډینټیټي د هغوی پهچان د هغوی ټریننګ دا ټول د جنګونو نه ده نو یقینا خبره ده چې مونږ هم د جنګي خلک استو هغه طرف نه هم جنګي خلک ټرین کیږي نو د دې مسلې حل به څوک لټوي زمون مبصرین هم په دې جنگ باندې خوشحال دي نو ځکه زه ګورم چې زمون په خبرو کې هم هغه خبره برسېر دي چې زمون کم د ریاست بیانیه ای زه ګڼم چې اوس په د ملک یو سیاسي اختیار مند حکومت پکار ده او کاغه وی نو د دې مسلې حل ممکن ده مونږ سره په د بارډرو باندې ایران هم ده ازبکستان هم ده قزاقستان نور هم افغانستان سره دي د هغو ملکونو هغه حال نه درکه کوم زمونږ حال ده یو ملکین سوار لسوا حمله په یو کال کې نکیږي کم پاکستان کې کیږي زمنم سم موروزی حالات مختلف دي خو زه دا هم غنم ته زمونږ طرف نه سکوم دا جنگ نه پهلا جنگ بندونه دې پرا ترتیبونه نکیږي سیاسي هله زل نکیږي فارن افس بل کار نه کوي هغه په بنیاد باندې هغه خلک مختار عزیز کوم د جنگ نه وسیله غنی د جنگ نه ایدنتیټی غنی کدا سه روانه نه پاکستان کې جنگ مندي کې نه افغانستان کې جنگ مندي لکه ستاسو مطلب مقصد ډاکټر صاحب لکه دا چې زمونږ لکه د خبرې مطلب ما دا وګڼو چې ګنې ډیفنک پولیټیکل سیستم په وجه باندې دی یو باقاعده یو جمهوریت یو ولست نماینده چې کم دی د نظام د نشوالي په وجه باندې دا مسله نه حل کیږي یو ورغونته کې دما کتونکو کو او دا خبرونه مخ په وړاندې بوزو زمونږ سره اوسې کتونکو یو بار بیا تاسو تر کله وایو د بریک نه وړاندې مونږ خبره کوله د ډاکټر عرفان اشرف سره چې دغه سوال چې ما زمونږ د دشتګردي پر ضد باندې چې کومه جنگ دی د ناکامۍ خورته د نشو ویلې د بده مرغه چې زکه چې دغه ته مونږ ناکامي وي خو لکه دا خو بیا بالکل سرندر دی دیتا خو لکه د بدقسمتۍ نه هغه کامیابی په نظر نه راځي او هغه هم دغه د ډاکټر عرفان اشرف صاحب چې کما دا هغه نقطه نظر دی چې زمونږ چې کما سیاسي یو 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 والي یو بیانیه چې کما دا هغه مخې ته نه راځي او هغه د اختلافاتو په وجه باندې هم په دې مسله کې اختلافات نه بیا دا چې کوم دنو واقعیتا دا ډیر زیاته ګران شي دا مسله شفیق قریشی صاحب تاسو د ډاکټر عرفان اشرف صاحب خبره واورې دي او دغه چې کوم زمونږ په تجزیاتو کې زمونږ اکثر په مختلفو تجزیه کارو خبره تاسو واورې نه هغوی هم په دې خبره باندې لکه د مخمسي ښکاری چې آیا دا کوم ډیسیژن د تیر حکومت د خیبر پښتونخوا کې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف حکومت او په مرکز کې مو او هغوی لکه پاکستان ته د طالبانو د افغانستان ټي ټي پی چې کوم اغه کسانو کم چې ویلینګ چې یاره ټوپک به دو یا به نګدو خو به هر حال هغه ته دلته په پاکستان ته دراتګ او هغه د بیا په مین سټریم کولو دا یو ډیر لوی ستونزه خلک دا یو غټه مسلې وجه ګرنی چې ګینه دا هم غلطه فیصله و ده سه نو په کار تاسو څه خیال لې په دې دغه چې کوم سیاسي تقسیم په اړه باندې ډاکټر صاحب دا خبره هم تاسو اوریده او دا خبره چې کوم زمونږ یو ډیفالت پارلیمنت او یو فالټی نظام چې کوم دې ذمہ دار دی ډاکټر عرفان اشرف صاحب سره زما 100% اتفاق دی ډیفنک بالکل دی ځکه چې دې خبرو کې وزن نشته دا اسمبلی خلک چې ناسي دی ناسي د ایم ان ایس ناسي او ایم پی ایس ناسي خصوصا چې کوم یو په پارلیمان کې په اسلام آباد کې ناسي دی خو د خلکو عوامو لپاره لیجسلیشن هم نکي بلکې اغه صرف اگر تقریر ہو کی اور تقریر نتیجہ ہی سننے ہوئی تقریر نتیجہ یو شیت نتیجہ اور ہوئی نہیں بالکل اور تقریر لراغون شی اور بس خبر ختم شی نو نتیجہ ہی نہیں دور کڑی اس پورے تو اب خپل خیال دا فیصلے چ کیمو دے من خان یادین مخ چ کیمو حکومت دا غی فیصلہ کڑے وا او چرا ٹی ٹی پی سره مذاکرات کو تا عرفان شپ سے خبر زما 100% اتفاق دی ذکر جس طرح پر جنگ باندھی الت گوانڈی ہے واد باند بمبارے سره هم مسئلے نه حل کیږي مسئلے به خرابي کی حقيقي بنا او دوی مدد صرف خبره هم مناسب نه صرف دا دوار دا ټو پرون سټریټجی پکاردا چیرې سړی خبره تر مو سره کوي او چیرې د دهشتګردي داغي مخنیوي دي هم کوي ان دا دوار سټریټجی به دغه شان دي
خو خبرې ترې لازمي دي. بې د خبرو ترو د مسلې حل نه راوځي. شل کاله وشو، شل کاله وشو په پښتونخوا کې کم یو ځای دي چېرته سایډ بامبنګ نه ده شوي، چېرته چاودنه نه ده شوي، چېرته پکې خلک نه دي مړه. بلکل یو ځای دي ماته وښي چې پوره پوره خیبر پښتونخوا دا حل دی، بلوچستان بد حل دی. موږ به لا محاله خبرو ته راځو چې یاره د مسلې حل راوباسو. صحیح. ځکه چې دا جګړې والا او دا آپریشن چې موږ کو په ډېر ځایونو کې چېره دا ټارګیټډ آپریشن دی او دا پلاني آپریشن دی، دې آپریشن خو هم نتیجه نه ده راوتي. بلکل موږ ستنه آپریشنونه وکړو، د هغې نتیجه هغه شان دی خو نه ده راوتي. مسله خو ملته هغه ده، املته پاتې ده. لهذا موږ ته دې دپاره نور سټراتیجي د کول دي. خو دا ده چې اوس دې کې یو بل یو ریزن هم دی چې دې کې سټیک هولډرز دي. هغې دې خطه کې حالات ښه نه غواړي، دې خطه امن نه غواړي. د هغې ډېر وجوهات دي. هغه سره یو سره ګاونډي هېواد ته موږ نشو ویلي، یا موږ دا نور ګاونډي دا نور هېوادونه د هغې نامې کولو نشو اخیستی. خو ډېر داسې ډېر داسې هېوادونه دي چې هغې دې خطه کې امن نه غواړي. د افغانستان کې هم امن نه غواړي، په پاکستان کې هم امن نه غواړي. د دې دواړو ملکونو ګاونډي هېوادانو سره تعلقات هم ښه نه غواړي. دا د خواهشات دي ډېر هېوادونو، او ډېر خلک کیدی شي هغه پرسوکۍ هم. زما خپل دا دغه دی چې یاره دا سټراتیجي څخه سټراتیجي نه ده. موږ باید چې ګاونډي هېوادونو سره تعلقات خو وساتو، خصوصا افغانستان سره، ځکه چې د چې کوم طالبان لیډرشپ دي د هغې کم از کم فیملیز ټول په پاکستان کې ټولو سبقونه دلته ویلي. جی جی بالکل قریشی صاحب، تاسو خبرې سره بالکل اتفاق لرم چې په یو داسې خو په دې دنیا کې زما په خیال په اوسنۍ دنیا کې نه بلکې تاریخي طور که تاسو وګورئ نو یوه خطه چې کومه ده په بله خطه کې د بدامنۍ سبب ګرځېدلی دی، او یو هېواد هغه ګاونډیان هم دي. په دنیا کې په درسته نړۍ کې مثالونه موجود دي چې په نورو هېوادونو کې خلک ګوتې وهي او هغه د یو بل ډیسټیبلایزیشن کوشش هم کوي. مونږ ته سوړ جنګ هم یاد دی، د روس او د امریکې، او بیا لکه د چین سره چې کومه ده اوسنۍ مخاصمت روان دی د امریکې. یو شمیر لکه مثالونه شته، خو په دغه هېوادونو کې داسې بده ورځ نه لکه د پاکستان کې چې ده. پاکستان کې د 9/11 وروسته اندازو مطابق لکه چې کومه آپریشن او عملیات د دهشتګردۍ پر ضد شروع شو، راه حق او راه نجات، او بیا د هغې نه پس ضربې اذر پورې او انټلیجنس بیسډ آپریشنز یادولی کېږي چې خواوشه 400,000 یعنی 400,000 پلس ماینس دغه رنګه واړه واړه عملیات شوي دي چې په هغې کې په زرګونو خلک پکې شهیدان شوي دي، او زموږ د سیکیورټي ځواکونه په هغې کې شهیدان شوي دي. خو اوس هم لکه حالات د ټیکاو طرف ته په نظر باندې نه راځي. حماد حسن صاحب، دا چې کومه د یو بیانیې نشوالی چې کومه دی، بیا راځي خبره او دقه ته چې یاره د بیانیې نشوالی دی. یو بیانیې زموږ نشته چې د آرمی پبلک سکول رنګه واقعې موږ لکه لیزر فوکس زموږ را نه وستو په دې مسله باندې. نو اخر بله سره داسې مثال خدای مکه په کار دی چې ګنې زموږ دا چې کومه پولیټیکل لیډرشپ دی او زموږ ټول چې کومه څومره اوپینین لیډرز دي هغه یو اواز شي په دې مسله. ګوره مبارک صاحب، بیانیه په هوا کې نه تخلیق کیږي، نه جذباتي طور تخلیق کیږي. هغې دپاره اول ګراؤنډ سټ کول پکاري، ګراؤنډ ریالټیز کتل پکاري، او د هغې نه د یو بیانیې کریشن او تخلیق کیږي. موږ له د بیانیې د تخلیق نه مخکې اول به خپل معاملات کتل پکاري، اول به موږ له خپل عدالتي نظام ټیک کول پکاري. حالانکه د هغې باره کې ډېر ښه جسټس روان دی، د جسټس فائزي صاحب چې کومې فیصلې په تیر لږ وخت کې کومې وکړې، نو د هغې نه خو کم از کم دا یو انډیکیشن ملاویږي چې یاره عدالتي نظام کم از کم په هغه رخ باندې نه دی روان کوم چې په ماضي کې روان و. دویمه خبره دا ده چې د پارلیمنټ سویلټي او د پارلیمنټ بالادستي چې کوم ده، نو هغه ډېره زیاته ضروري ده چې څو پورې په دې ملک کې پارلیمنټ بالادست شوی نه دی او آئین او قانون لاګو شوی نه دی یکسا شکل کې، نو تر هغې پورې موږ د بیانیې تخلیق طرف ته نشو متلی. اوس چې کوم حالاتو سره موږ مخ یو، نو موږ سره یو خو زموږ جمهوري عمل ډېر زیات کمزوری دی، بل زموږ عدالتي او قانوني معاملاتو سره چې په تېرو وختونو کې د ثاقب نثار او د هغه غوندې خلکو چې کوم عمل کړی و، نو هغه عمر پیر به غواړي، او ظاهره خبره چې هغه به مضبوطیا طرف ته بوتلل غواړي. زموږ پارلیمنټ به مضبوطول غواړي، موږ له به جمهوري ټریک باندې راتلل غواړي،
منګ سره درې مغټه مسله چې کوم دا زمونږ معیشت ته او عالمی سطح باندې زمونږ چې کوم نوی نوی حکومت کوم راغله دی او په عالمی سطح باندې د عالمی ادارو سره مالیاتی ادارو سره چې کوم کوارډینیشن روان دی رضوته اسلام آباد کې ناست ملګ ډیر خبر مونږ ته ملاوی کی چې هغه هو سنبزاد دی سټیسپیکټی دی او نن زما په دې مرکز کې دا کوم پروګرام چې د 23 مارچ په دې کې زما سره اکانومست سره خبرې کړې نو زه دا هغه نه ډېر مطمئن یم چې هغه وی چې یاره دا اتلس میاشتې به مونږ د مشکلاتو ښکار یو خو چې کمپلینس دي او کمپلین ترتیب شوي دي نو دا هغې نه پس امید دی چې په دې ملک کې به معاشر صورتحال انتهایي بهترۍ طرف ته لاړ شي خو دې وخت کې د دې ټولو سیزونو د تلو نه مخکې چې مونږ کوم حالاتو سره مخامخ یو لکه مونږ مخکې تاسو ته ووایي چې زمونږ په جنوبي علاقو باندې خصوصا او په خیبر پښتونخوا باندې عموماً د دهشتګردای راج دی او دا اوس چې په وزیرستان کې کوم معاملات مخې ته راغلل یا په ګوادر کې کوم معاملات مخې ته راغلل یا په بلوچستان کې کوم معاملات مخې ته راځي نو هغه قوم د دغه تسلسل دی چې دا کوم ترتیب کې موږ روان یو چې د جمهوري امن مضبوطیا د آئین او قانون بالادستی معاشي بهتري د سیزونو تنو د هغې د ډسټربنس لپاره هم خو په د هغې ډسټربنس روکولو دپاره یو چې کومې ادارې دي چې په هغې کې فوج سره پرس دی پولیس دی نورې کومې ادارې دي د هغې ملاتړ به هم پکاري او هغې ته به په خپل سټرټجي باندې له ګوندې قول هم پکاري چې په هغې کې کم کم چینجز د وخت سره پکار دي ځکه چې دا مسله خو زمونږ نن او د پرون نه ده څنګه چې شفیق صاحب وایي چې موږ شلو کالو له دې معاملې سره مخ یو بالکل او دې معاملې زمونږ ټول سماجي ژوند هم تباه کړی دی زمونږ معیشت هم تباه کړی دی زمونږ سیاست هم تباه کړی دی زمونږ جمهوریت هم تباه کړی دی څو پورې چې موږ په دغه باندې پوره قابو نه دی راوستي دا قابو چې کوم نه دا هم د پارلیمنت په ذریعه باندې راوستي شي پارلیمنت به سخت اکشن لري دا غیر د پاره قانون سازي کوي دا غیر د پاره چې کوم اداري دي د لا انفورسمنت ایجنسی دي انټيليجنس ایجنسی دي دا غیر د لاټړ په پکاري او ډایریکشن په واضح پکاري او آغا پالیسای کې به چینج پکاري چې کوم پالیسو په وجه باندې ناکامۍ مخه تراغلي دي لکه د آرمی پبلک سکول نه یا هغه نه مخکې چې کوم واقعیات کېدل تر اوسه پورې ظاهره خبره چې زمونږ په پالیسای کې چرته نه چرته کړلې وو اغه پاریسای با د نړۍ پاریسای نه استل پکاري ډیره اما د سس تاسو په دې کمنټ کې لکه لګه غونته کې خوشبيني مو کته زه خده چې الله دې کې چې هم د غرنګ یا تاسو چې څنګه وایي چې تنه هم یاشته لس مخ ته چې کوم لري سیاسي معاشي حالات خشینه کې دي شي د حالات برابر شي خدا بل خبر مخ ته چې کوم لري سیاسي معاشي حالات خشینه کې دي شي د حالات برابر شي خدا بل خبره چې کوم تاسو کوی چې ګنی مونږ ته یو تګلار په کار ده او سکمیش تن اخر سمره وخت نور په کار ده سمره قربانی نور په کار دي او سمره واقعیات نور په کار دي د زده کړې د پاره زما په خیال اٹ شود هیو بین ا بیٹل هارډن ناٹ جسټ د آرمی بٹ د انټایر نیشن چې لکه زمونږ د ملک کم یو ګټه د سه واقعې او نه کته چې هغه ته مونږ غټه واقعې د دهشتګردي ویلې شو د ګلګیت نو واخل تر ده کراچۍ پورې او د مکران نو واخل تر ده زمونږ د ټول هیواد کې لکه مونږ دا واقعیت کتلی دي ډاکټر صاحب ډاکټر عرفان اشرف صاحب تاسو طرف ته راځم 13 ورځ 13 شپه په د روس په خار ماسکو کې یو ډیر لوی واقعي شوه دا خوښه د سلو نه زیات خلک په هغه کې وجل شوې دي او دا هغه حمله د ماسکو د چکه پیخه ده دا غي ذمہداري چې کوم ده هغه هم داعش خراسان دله چې کوم ده هغه قبول کړی ده او د بده مرغه په درسته نړۍ کې چې کوم عالمی سیړنکار دي هغه وسو انډیا په هم داسې اشاره راځي چې داعش خراسان خوست په افغانستان کې خدا غیزه نشته خو بس یو ملک دی او پاکستان جړې به هم دغلتې لټوي دا لګډېره د تشویش وړ خبره ده دا چې کوم اټیک د ډېر زیات د ډېر زیات ملټي فیسټډ د دې معاملات مخ کې راتلی شي یا خدا ده چې ماسکو یو وار بیا د جنگ ته راوستل دي افغانستان کې شو یا په نورو ځینو کې چې کوم روان دي حالانکه د روس لخوا مونږ ته یو بیان د سمخه تراغه چې اغه اشاره داسې ورکی چې ګینه دا چې کوم د یوکرين مسله د یوکرين لخوا په دې کې شرکت ته او یوکرين چې کوم دی نه دادي پرپټریشن ال تکیږي خو د یوکرين چې کوم د صدر ولادیمیر زلنسکی چې کوم مشیر دی میخائیل پوډیولوک دا غل اخوا دا ویلې شوې چې مونږه د ماسکو دا چې کوم حمله د پدې مونږه د دې مونږه مزمت کو او د دهشتګردي سهاره مونږه ناخلو دا هم لکه ماته په خپل ځان یو تنقید کوي چې بد قسمتای نه مسلمانان چې کوم دی مسلمان هي او دونه بودا چې کوم اسلامي ډلې دي دهشتګردي صرف او صرف هغه کوي لکه اشاره
د یوکرين چې کوم دغه مشیر دی د زيلنسکي هغه دا چې لکه اسلامي ډلې هغه لکه د دهشتګردي چې کوم سهاره د غاخلي عرفان شرف صاحب سوال دا دی چې آیا د دې دا چې کوم حمله د ماسکو دا ده د دې زمونږ د خطې د پر اساس رات کیږي شي آیا مونږ ته تپش راتلی شي دې بالکل جی دا ز پندې یریګم څه د کوم اوس د آی اس کے په شکل کې یو ریسرجنس په دسیمه کې روان دا او هغه ورسېدو ماسکو پورې تاسو دا مهروي چې دا آی اس کے دا 2017 پورې مونږ ته دا لګیدو چې بس دې هتیار واچولو او د دې مرکز ننګرهار او کونړو بالکل او بیا ډېر خلک هتیار واچولو هغه بیا د اشرف غنی حکومت ته تسلیم شو جیلونه تر ډکړلو د دوو کالو کې د دوره ریسرچرز او کروس هغه خلک چې کم طالبانو دو جیلونو نه په خلاص کړو پولیس چر خشوا یا حکومدار د کندهار جیلو یا یو سره باګرام جیلو د درو جیلونو نه زر 2000 یا 3000 څوره هم خلک خلاص شو په کومي طریقې هم خلاص شو خبره دانه ده خبره دا ده چې د دې خلاصېدنې نه پس کوم یو افسر جوړ شو یو اپسټیک یو داسې موومنت شروع شو سے بجائے دے سے طالبان ټول مشینری د افغانستان استعمال کی او ایس کے ختمونه دے پاره اغا مسلسل سکوم دا اغا دو سبونا او سراسی د افغانستان 90% علاقو کې ای ایس کے رپورٹس دادی سا حال تک خپل هلې زلې کوي او غي خپل بریدونه کوي او خپل کاروایان هم کوي هم د کسرا سرا مونږ کتو سے د دو کالو کې ای ایس کے دا سے بریدونه هم گوندی ملکونو کې کړی دي لکه ازبکستان یا په د بارډر باندې سکوم ملکونه دي په دکې د درې ځل کراس بارډر اٹیکس دی کړی دي بیا تاسو دا هم مهروي چې د 7 جنوري کې ای ایس کے کم ځلداري په ایران کې د سلیمانی په میموریل کې واخصته دا هغه کې سل ایران خلق او جل شو سلیمانی هغه سړی او بالکل کوم په یو ایس ډرون کې په عراق کې وجل شو بالکل زد دا ویلن غواړم چې دا سیس کا اوس ماسکو پر راسي د دې مطلب دا دا چې ایست ترکستان اسلامک موومنت او اسلامک موومنت اف ازبکستان یا آی ایم یو حکومت دا زما خپل خیال کې دا تنظیمونه حکومت دي دا مسلکی طور باندې طالبانو نه زیات آی ایس کے سره د دې تړون دا او طالبانو څه کم کاروایان نه آی ایم یو یا د دوه خلاف کړی دي د چین په ویلا یا د چا په ویلا هم اغه نه زیات تر زما خپل خیال دارا څه خلکو یا د دې فوټ سولجرز آی ایس کے جوائن کړه دا نو د اغه یو ریسرجنس روان ده چې ما نه نه خیال څه په دبنې او ماسکو دور غټ ریاکشن کوي چې اغه په دوه خلاف افغانستان ته رزي او بل جنگ پیل کوي یا په طالبانو نه مطالبه کوي خو زه دا ضرور غنم څکه التا د ګوندی د کوم سنټریلیشن ملکونه دي هغه ته خطرات سور ده هغه په ډبل خطر پاکستان ته ده افغانستان ته پخپل ده هند ته ده او ایران ته ده په کار ده دا چې دا ملکونه کینی او د دې مسلې څنګه څه حل معلوم کی ولې افغانستان کې طالبان بار بار یي چې د افغانستان ځمکه مونږ استعمالو بیا به څوک ګارانټي ورکړي چې افغانستان نه آی ایس کے پاکستان کې اٹیک کړي یا په هند کې اٹیک کړي یا په ایران کې اٹیک کړي نو دا مسله په خبرو باندې دا یقینا منم خو په ټوس په اکشن بیس خبرو باندې دا ګوریلا وارفیر دا صرف دا نه کیږي چې ته په افغانستان اٹیک وکا یا ته په ایران اٹیک وکا یا ته وای افغانستان دې په ما باندې بریدو کی دا ملکونه بوکینی د لیجیټیمیټ اتھارټی د لاندې پارلیمان دا فوج کار نه د سره مذاکرات مونږ ته وکی او نه د ادارو د استخباراتي ادارو کار دا د دې خپل مفادات دي دا په مارکیټ جوړ شوی سکیورټی لپاره دا هغه خلکو ته پکار دا چې کوم خلک د سیویلین اتھارټی د لاندې ډیفنکټ نه وي اتھارټی لري کدا په خپل کې کینی دا سه کښالو حلق لټوي شي کني بیا مخکې هم دا مارکیټ روان دا په مخ روان دا وایي دغه څه ایډیشن کولی شم جی جی بالکل شفیق بالکل بالکل شفیق صاحب تاسو په ایډیشن کې هم تاسو ته برازمه یو ورکه شند بریک اخلمه د بریک راته ویل کیږي د بریک روسته برازمه هم تاسو ټیک په دی باندې اخلمه شفیق صاحب کتونکو زمونږ یو د دمه ټایم شوه دی د دمه روسته راځو خبرونه مخ وړاندې موزه موږ سره اوسه کتونکو بیرته هر کله وای تاسو ته د بریک روسته موږ سره ډاکټر افان اشرف صاحب خبره کوله د دې چې کما د روس کې چې کما د ماسکو خار کې چې کما اټیک شوه دی او ظاهر خبره ده په دې نږدې وختونو کې ډیر لوی یو اٹیک دی او پدې کې ویل کېږي د سلو نه زیات کسان پدې کې وجلې شوی دی او دا غي اثرات به چې کوم زمونږ سړنکار زمونږ ملګری هغه دا خبره کوي چې د دې اثرات په درسته نړۍ کې او په خصوصي توګه افغانستان پاکستان کې وخامه خارني محسوسيږي جی شفیق قریشی صاحب تاسو پدې کې څه اډ کول غوښتل ډاکټر عرفان اشرف صاحب چې کوم خبره وکړه د دې روس په حواله باندې چې کوم اٹیک دی جی
د سزاده تقریبا یو کال شو یو کال کې جرمنی کې د تاجکستان خلک اونولې شو چې کوم یو کار چا چې کار کوو دغه د پاره د دایش خراسان نه پاره جرمنی کې اونولې شو هالند کې اونولې شو ترکی کې اونولې شو ځکه وایم مسله دا چې موجوده مرکز چې دی هغه د بدخشان بدخشان مرکز دی او تاجکستان د دایش مرکز تاجکستان د افغانستان نه دی اول او تاجکستان ولی دی داغی میو دی سمپل جواب دی تاجکستان کی د انڈیا دو ملیٹری بیسز دا زیت موسا دی تاجکستان کی د انڈیا دو ملیٹری بیسز بلکل بلکل نمبر وان نمبر ٹو دا کمیو رزیسٹنس گروپو دا افغانستان دا پنچیریانو اگر ټول موجود دی په تاجکستان کې اگر فرانس کې نه دی او نه په امریکا کې دی لہذا د هغه سترونګ کېدل هغه به سترونګ کېده د هغه شاته چې کوم محرکات دي هغه یقینا پس دی اینڈ لیٹ می بی ویری کلیئر چې امریکا پکې انوالو ده امریکا دا زه نه وایم دا خو اشرف دغه نه دی حامد کرزی صاحب چې کله صدرو اگر پاگر خپل سٹیٹمنٹ دے چی دا دائش تا خلق چک سنگا دا سیریا نا افغانستان تا پہلیکاپٹر پہلیکاپٹر ما تا بلکل یاد شو بلکل پہلیکاپٹر او کیوی رازی او دا پا زرگونو ڈالے گئے والا ورکوالے کی بلکل آئی ریمیمبر ٹھیک پا دا خبر بیا دا روس چکر میں دا فارن آفیس فارن منیسٹر دا خبر آغم کرے وا چی دا ہیلیکاپٹر نا او دا شانتی امریکہ والا ٹریننگ عمر کئی تا اس تا یاد چی دا سو کار مکی ہیلری کلنٹن د پدې کې په یو اس کانګرس کې داغه هغه کوېسچننګ ته کېده تاسو ته وک چې تاسو د امریکاني اصلاح دایښت په لاس څنګه ورغله دا غي جواب سو خبرې هغه دا جواب ورکړ چې دا وسله خو مونږ بل چا لور کول د دایښت خلاف خو زه خبر مې چې وسله دایښانو ته او د ایسس ته څنګه ملو شو دا ټول انډیکیشن خو هغه دی چې دې په بیک باندې امریکا دا اس تاسو ګوره دا لیټس بیان چې راغل دی په سوشل میډیا باندې ډېر خوریږي ډونالډ ټرمپ بالکل هغه وایي چې دا د باراک اوباما او د هنري کلنټن دا پورا پلان و دا د هغې بیبي دی دایش څوک تاس ذهن کې وساتئ تاجکستان کې او قرغیزستان کې دو ایریا دي چې کومې په سنټرل ایشیا کې ډېر غریب ملکونه دي صحیح او دلته په تاجکستان کې خلک بیر اسلام سره مینه هم لري چرته غربت اسلام سره مینه نو دا هغه د فرټایل لند ملو شي صحیح زما په خپل خیال دی کې ډایریکټلی کو نشه ویلی خو انډایریکټلی ډیفینیټلی امریکا از انوالو ان دیس ماسکو اٹیک او تاسو به وګورئ چې دا ریشیا په دې خبره پوهه ده هغه په دیس حمله په دغه په تاجکستان نه کوي هغه پوهېږي چې زما دشمن مغه یوکرین دی اسرائیل دی امریکا ډیر انټرېسټینګ خبره ده دا چې کومه ده نو زمونږ یو دایمي یو قسم ده زمونږ واویله پاتې شوی ده د امریکای لخوا د دهشتګر تنظیمونو جوړول کاغه القاعده ده کاغه دایمي هغه وایي کنه مونږ یو خبره کو کنه ففت کالم یې کنه بالکل دار دیو ففت کالم یو قسم لګړل کیږي دا چې کومه دهشتګر تنظیمونو دي اما د دیو کو جی ژوندیم په دې جنگونو باندې بالکل صحیح د امریکای د روغ تاسو وګوره د امریکای د روغ شروع شي د عراق نواله هر ځای کې خوایا دا لیبیا کې کوم د معمر قذافي خلاف امریکا القادر سپورټ نه دی ورکړي دي تاسو دغه اخبارونه وګورئ په اربونو ډالر ورکول دلته په امریکن امبیسی کې په اسلام آباد کې د هغې دپاره سپیشل سل جوړېدل دا ټولې خبرې د تاریخ برخه دي خو زه اندېښنه لرم چې لکه اوس هم دا سیزونه روان دي نامه دسن صاحب تاسو نه هم دغه پوښتنه کومه چې شفیق صاحب کومه خبره کوي چې دا چې کومه د ماسکو اټیک دی د دې په شا کوم راولټول نه هم به د امریکې د روس په دې جنګ کې واپس د سکن کولو لپاره په کې لاس راوځي د امریکې آیا دا زموږ د قرنګ هغه دیومالایي داستانونه دي که څه حقیقت لري دا خبرې
شفیق صاحب خبر سر زما بالکل اتفاق دے دیو مالائی بس قانون نہیں دی بگر گراؤنڈ ریالیٹی جی جی بالکل منگا او گورو منگا او گورو چپ لیبیا کے مرکزافی لرکڑے شو بالکل لیبیا صورتحال کی کم تبدیلی را سوائے دی ویسٹرن انٹرس نا بالکل عراق اگر مالی عراق من دتنا بها مخت اسلام حسین لرکو پا کم طریقہ سوشول بالکل بالکل جی جی خط عراق کی صدام حسین لری کلیشو او اغا اغسر او ماغا اغا ملشو کم چه مرکزاتی سر شو خوب دو عراق پا خلقو کی یا دا آغا زائب پا وطن کی دا آغا زائب پا ملک کی کم تبدیلی را سوائی دی دینا چه ویسٹرن انڈرسٹر شو پر افغانستان کی چه کم اڑے کڑے ہو شو سلویخ کالا نو دا افغان اولیس تا دینا کم فائدہ ہو شو سوائی دی دینا چه دا ویسٹرن انڈرسٹر حال شو پکې دا غي فوائد حاصل شو غي دا خبره دا ده چې په ماسکو کې چې کومه حمله شوې ده نو دا هغه سره چې روایتي طور دا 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 ټریک نه دی دو نیچرلی دا ټریک د مذهبي قوتونو دی نه که دا وې نو بیا چې په افغانستان باندې کله روس حمله کړې وه نو بیا په کار به انټرنل روس کې بیا دا حمله کړې وي که نه خو نه دي شوي صحیح نو خبره دا ده چې دې ته به مونږ په یو بل اینګل نه ګورو لکه په فلسطین کې چې څه کېږي کېدی شي چې دا امکانات هم کېدی شي چې هغه ډایورټ کېږي هغه رایې ډایورټ کولی شي کېدی شي چې نور داسې څه آپریشن یا د مسلم ممالکو خلاف یا د مسلمان قوتونو خلاف یو نوی دغه پلین شي لکه 9/11 چې څومره مشکوک شوی دی او د هغې نه پس چې کوم حالاتو سره مونږ مخامخ شوي یو په افغانستان کې هم په عراق کې هم په نورو مسلمان ملکونو کې او د مسلمانانو سره او د مسلمان ملکونو سره چې څه شوي دي خبره دا ده چې د ماسکو اټیک مونږ داسې اسانۍ سره په دې خبره باندې نه منو چې ګنې یاره دا مسلم دهشتګرد و بلکې دې ته به مونږ مختلف اینګلز نه ګورو ځکه چې تاریخي حقایقو په تناظر کې چې کله مونږ ګورو نو مونږ سره هم ټول عمر دغه چل شوی دی صحیح بالکل دا هغې نتایج چې کوم دي نو زمونږ خلاف تللي دي او د هغه خلکو په حق کتلي دي کومو خلکو چې دغه منصوبې جوړې کړې وې او د هغې په عملي شکل کې مخې ته راوستې وې جی جی بالکل په دې اړه باندې ډاکټر عرفان اشرف صاحب ستاسو رائے به ضرور زه معلوموم په دې باندې بینګ اړه باندې ډاکټر عرفان اشرف صاحب ستاسو رائے به ضرور زه معلوموم په دې باندې بینګ ټیچر بینګ پروفیسر دا چې کومه د امریکای لخوا ویل شوی دی جان کربی چې کومه سپوکسمن دی د پینټاګون دا غل خو بیان راغی چې مونږه د اگزیکټلی د ماسکو اٹیک د دې د پیټرن چې څنګه دی هم د دغه رنګ حمله مونږه ماسکو ته خبرداري ورکړو چې اگزیکټلی په ماسکو کې به یو کنسرت ایون ویل شي او چې د کنسرت او یو لارج ګیدرینګ چې کومه دی هغه به نه کیږي اگزیکټلی هغه رنګ هم شو نو تاسو لکه سګړنی چې کوم دا واقعیه دا آیا دا د یو بل کانسپیریسي ده د رشیا د هغې په دې جنګ کې دغه کولو او آیا هغه څنګه په تېرو وختونو کې رشیا چې کومه ده یو ټینډنسي ښودلې ده د امریکې په ټریپ کې د راتلو نو دا څه په دې باندې لږ غونته کې مونږ ګایډ کوي بینګ ټیچر ته پوس کوم ځي ګوره زه د ملګرو ته ډېر مدد سره دا زما ډېر نږدو ملګري دي صاحب دا ما نه خفه نه شي غلطه خبره ونه وځي خدای دې خیر زه صرف دا عذر کوم چې ګوره د امریکې څه کوم په دنیا کې مداخلت تا څوک به هم د غستاین ونه کی صحیح ډېر لویه غصه ده په دنیا کې نړۍ کې بشمول د امریکې په خپل خلکو کې بالکل هر څه در سره منم خو تاسو که دغه سي امریکای ته دوره طاقت ورکوي نو پاکستان هم ورته ورکوي کنه اوس بیا خو مطلب دا یو ملک نه چلیږي صحیح مسله دا نه ده د امریکای ان ډایرکټ انفلوئنس پاکستان کې مشتا ده سکل جنگونه کوي تاسو هم ورته ټول تیار وې دلته کې افغان جهاد سو کار مورته وکړلو 9/11 نه پس مورته شل کال جنگ وکړو پیسې مورته واخستلې هم تک حال سکوم ده نورو ملکونو دا سلو نه زیات ملکونو کې د امریکای انفلوئنس ول د کې ملټری پریزنس تا صحیح مسله دا ده چې په ماسکو کې خوچه ته یو اٹیک وشي هغه کې 80 کسان مړ شي نه وای زمو خو روزانه اٹیک ویدل تر کې نو ډاوټ تخپل سوچ وکړه د ٹی ٹی پی په شابه باندې امریکا را تخپل سوچ وکړه په افغانستان کې طالبان دي دغه په شام امریکا را تخپل سوچ وکړه پاکستان ملټری په شام امریکا را
نو مسئلہ دا دا امریکا بو کوم کوم دے کے تاسو نباسی مسئلہ دا دا ڈیری ایشو کے ز مخ پل ذمہ دار ہے ز دا ماسکو ذمہ دار ہن ہم دا اپریٹرم س پیوٹن اور دا غز کم ایڈمنسٹریشن دا اپ دا غز حال والواری خلقی گرفتارم کرو او نور بو ہم سکون دا اغا پتہ کے پر مختق ہوتی امریکہ ہم خپل غاڑ اخلاص کرا ورتا وی ویل س مون تو خبردار کڑی ای ارمان دے خلیت نہیں وڑی کڑی بد نیت نہیں کڑی خو کڑی دی دغه تردید ماسکو نه دا کړی نو موږ په هغه باندې باور د امریکا بوم دا نه غوړي چې آی اس کے هلته کې پروموشن وکړي درېمه خبره دا ده چې آی اس کے په افغانستان کې امریکې دغه پرمختګ کړی دا ما خپل خیال کې دا بیانونه وو زما په خپل خیال کې دا کنسپیرسي تھیری ده امریکا به کله هم هغه تنظیم هغه سه پرمختګ دپاره پرې نه دي سه کم امریکې ته هم په یو لیول باندې خطره جوړی دی شي آی اس کے او په القاعده کې هیڅ فرق نشته سوا د نمونو فرق ده دا هم ګڼم سه د آی القاعده ډېر خلک به اوس د آی اس کے سه کوم د غړي جوړ شوي وي او دا امریکې دپاره یو لوی تھریټ ده سه صرف دا ګڼم سه ماسکو کې اټیک وشو غمدنه کوو په دنه پهله په ایران کې شوه غمدنه کوو مونږ ته کنسرن په کار ده بجای دې چې مونږ وګورو آی اس کے چیرته جوړ کړلو یا هند ورپسې لاړو و امریکې کومک ده مونږ څه کوو دا ضروري ده دې نه شرم په کار ده چې څوارلس سوه اټیک پاکستان کې 2023 کې شوي دي زمونږ جرنلسټ به هم په خوشحالي ده هغه هم روزګار روانه ده که خوشحال نه وي پکې کم از کم ډېر خفا نه ده زه هم د وار آن ټیرر باندې خبره کوم زما ملټري ته هم کانټریکټس ملوېږي او آی ایم ایف مونږ ته امداد هم خټیټ رکوي نو په دو باندې که حکومتونه چلوئ نو بیا دا نه ښه ده چې امریکې ته یې ورکوي کنې داسې جوازونه لټول زما خپل خیال کې بې بنیاده دي بلکل ډېره زیاته هغه دغه خبره ستاسو د لهجې نه تلخیه ترشی چې کومه ده دا په کار ده چې زموږ کومه سیرن کار زموږ چې کومه دا خبره په مرکزونو کې ناست دي اقتدار هغوی ورته لږ غونده کې دا په دې خبرو باندې غوږ وګری لږه چې داسې دي لکه بنیادي طور سوال دا دی چې په دې ټایم کې په ماسکو کې د اټیک او هغه هغې له د اسلامسټ ټیرست د هغې نوم ورکولو لکه د دې په شا باندې دې مقصد څه ترلاسه کول غواړي او موږ ته په دې واقعیت نه زه اتفاق کوم ډاکټر صاحب تاسو سره چې زمونږ سویمه ده بس ماسکو جانې ته واشنگتن جانې او لندن جانې خو موږ دا وایو چې ورته ګوته موږ طرف ته بیا رانشي که نه د بدقسمتۍ نه موږ هم په دس نمبرۍ کې ولاړ یو که نه هغه دس نمبرۍ چې ورته وایي چې یاره په ګوتې نیولې کېږي او زه یو څو چې کومه د یو ایس چې کومه د کانګرس یا د سینټ غړی دی مانه اوس هغه بیان هیر شو هغه دا وایي چې یاره کېدی شي چې پوټین اوس دا اسلامسټ تنظیمونه چې کومه دي دې طرف ته لږ په سنجیدګۍ سره غور وکړي یره کو زمانه ته پوس کړه جواب دې سره په خیال ها اشرف بالکل جی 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 اشرف ڈاکٹر صاحب سوری شفیق صاحب تاسو وې سوری ما از نو کې دې تاسو اشرف صاحب تاسو راځو جواب جی ما دا ویلو څو ګره زم دغه د تلخی دی وجه نه دا صدا سیز مو ته بیا روان دا دا نړۍ یو ځل بیا په سره حوالو باندې که آیا زموږ دشمنان دي که نه دي په دې کې فعلاً نه ځو هر ملک خپل سرحدات محفوظ کول غواړي که په ایران کې سل کسان آی اس کے مړی یا ماسکو ته راسي یا هغه د افغانستان څه کوم دا 30 صوبو پورې راسي یا هغه سنټرل ایشیا ډسټرب کوي نو بیا د ټولو هیوادونو ملکونو سره یو بهانه دا ده اسلامیست او اسلامیست ولی نه دي که څه په افغانستان کې څوک دي دا اسلامیست څوک دا اسلامیست نه ده دا ذمه داریان یې نه خلي دوی باقاعده فونونه نه کوي چې دا ټیکس مونږ کړي دي نو بیا خو مطلب دا ده د هغوی دریس خو ټیک ده که نه صحیح یاره دا نه ده څه ټیک ده که غلط ده یاره دا ده چې دا جنګ بیا ماته روان ده صحیح بالکل یاره دا ده چې یورپ 60-70 بلین ډالر یوکرین د پاره خو ورکوي جی جی ډاکټر صاحب سلوشن دا ده ته نیت جوړ کا ته ځان کې دوره توام پیدا کا ته رښتیا ته رښتیا دروغ ته دروغ وایه ته خپل بلیم شفټنګ مکوا څه هر یو شی انډیا ته لاړ شي فلانی ته مسلې مونږ کې دي کچره پاکستان د دې مسلې حل غواړي نو بیا دا نه ده چې ته په افغانستان کې بریدونه وکا تخت پر پارلیمان آزاد کړه هغه خلک څه کوم دي خلکو نمائندگی کوي هغه پرې د اقتدار بالکل ډاکټر صاحب تاسو خبره ده چې لکه خپل ګریوان کې خپل ګریوان کې مونږ ته قتل ګوریلا وارفیر ده دا ګوریلا وارفیر ده دا په افغانستان د ډکو سره نه کیږي دا په سرونه خلاصې هغه بو کې خپل کې به تړون کې کوارډینیشن بو کې پورس بارډر دا مونږ فنسز کړي خدا اوسه پر دوه مضبوط فنسز نه دي دا کراس بارډر انفیلټریشن بند کی بالکل نشي طرف نه بو ملټری زی هغه طرف نه بو هیلپینګ والے دا ختمي الله بدا کی جی حماد سے ولاګه ما په ما مونږ وې زرا هند کوي ټول جی حماد سے فقط 2 منټه پاتې لري تاسو ما تخپل خپل ټیک راکړي جی حماد سے ګور ډاکټر صاحب خو
ډیر خطه زیه وکړه خبره دا منګلا خبره غټه خبره منګلا په سولوشن باندې په کار چې موږ خپل ملک څنګه سیف کولی شو موږ خپل ملک څنګه محفوظ کولی شو موږ دا چې کومه بلا موږ پورې نښتی ده د تیرو شل پنځه ویشتو کالو نه بلکې د 79 نه چې کله رشین فوجونه افغانستان ته داخل شو د تیرو څلوېښتو پنځو څلوېښتو کالو نه موږ په دې مصیبت باندې اخته یو چرته په دنیا کې چې څه عذاب نغشي 9/11 په نیویارک کې وشو مصیبت زموږ خبره دا ده چې موږ له خپل ملک سلوشن طرف ته نو موږ ځو چې موږ به خپل ملک څنګه د دې مسایلو نه وداسو موږ به خپل ملک اول معاشي طور مستحکم کوو موږ به د خپل ملک پارلیمان مضبوطو موږ به جمهوریت طرف ته ځو موږ به ادارې چې کوم دي نو په خپل خپل ډومین کې به راځي موږ به آئین او قانون بالادس کوو موږ به ادارې مضبوطو سټرانګ کوو به پارلیمان به د هغې په شا باندې ودرېږي خو هغه ادارې به په خپل ډومین کې کار کوي د هغې نه بهر به نه وځي بالکل صحیح خبره ده ملک به خود به خود محفوظ او سیف پوزیشن کې راشي چې څو پورې موږ دا نه دی کړي نو تر هغې پورې نه زموږ معیشت بهتر کېدای شي نه زموږ د لا اینډ آرډر سچویشن بهتر کېدای شي نه زموږ چې کوم نایبر کنټریز دي افغانستان دی که انډیا ده که ایران دی نه زموږ هغې سره تعلقات ښه کېدای شي بالکل د دې هر څه کنجي صرف او صرف په اسلام آباد کې ده او هغه دا ده چې پارلیمان دې مضبوط شي آئین او قانون دی یک سال لاگو شي او ادارې دې په خپل خپل ډومین کې کار شروع کړي زمونږ معیشت هم بهترۍ طرف ته لاړ شي او زمونږ ملک هم بالکل اخیری کمنټ شفیق صاحب شفیق رئیس صاحب اخیری کمنټ راکې بالکل یو منټ پروګرام کې او جی دا روس د ماسکو والا باندې به خبرو کړم اصل کې رشیا اړخ نه چې کوم یو زیات تر فوجیان او د عسكر جنگي کې د یوکرين کې نو هغه مسلمانان دي خصوصا چچن دی او داغستانیان دی نو دا اسلامیک تروریزم یو مسله غرب اوچته ای چې د مسلمانانو د روس چې کوم فیډرل حکومت په اغه ترمنده یو جنگ هم پیدا کی چې کوم زما په خپل خیال پیوټن دی په دې باندې پوی دی په دې باندې هغه دې رات خپوی دی هغه دا یو پرپز اعدام کی دی خا دا یو پرپز صرف کی دی ډیر ډیر مننه شفیق قریشی سر ثینک یو سو مچ تاسو د ترکی غونته خار کې ناشته په ترکی نه یو خسته مل کې ناستې موږ سره په دې پروګرام کې ګډون وکړو تاسو یو جهان مننه همدا حسن صاحب ټانکیو ویری مچ تاسو موږ مننه او ډیر زیات مننه ډاکټر عرفان اشرف صاحب په خبرو تاسو سره په دې پروګرام کې ګډون وکړو کتل کو دا زموږ د نن ورځ پروګرام په نورو خبرونه کې تاسو په خدمت کې بیا حاضرې کو خدای پامان